شبتی جوړ کې شي خبره ترخوا خو خوږه لړه بالکل او زه خوشو چې دا رښتینا په لتور شپې لړه د بخت دانه د غوند خلې لړه خپل پیرنګ استاد چې ودا غړې راو تا لاله جو وې د شي د پګړې مې ستاد مورې خلې لړه داولی روری ایتی زنا چا تره تا کونه با مو دا پا دی کونه که دوره دا دا با زما سر میلو شیو ما بای که دی غین تا وین خیل دوانا نزه با دی خین دیر ها بسرا تاسو دواړه په ده باندې خپلو کې ربړې مه کوئ ولې چې دی په میخه کې مړ دی او زه به پکې اوس دا بازو منډم بازو غواړی چې په دې خبره درته د کسکر صاحب یو شیر ڈالے چې په ګلونو کې در باندې اور خو بل خو نه کنو ظالم داسې خو دې را باندې اور خو بل خو نه کنو تکه دا به شهری خرختی گیتا